إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يقينا چې دا متقیانو د پاره د کامیابی یو ځای دی باغونه انګور او نوی پیغلی همزولی جنکی او ډک ډک جامونه هلته به دروغ او ابس خبری هغوی نه اوري جزا او کافی انعام ستاسو د رب د طرف نه د هغه لوی مهربانه الله د طرف نه چې هغه د ځمکې او د اسمانونو او د دې دوانو په منځ کې د هر څه مالک دی د هغه په مخ کې د خبرو کولو طاقت يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا فكما رسجي رو أو فرختي فقطار كي ودريگي هسوك بخبرنا كوي بغير دهاغ چانا جهغتا رحمان إجازة تكري او چې ټیک خبر وکړي ذالک اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا دغه ورځ حق ده اوس چې د چا زړه غواړي هغه د خپل رب ته واپس تلو په لاره روان شي انا انذرناکم عذابا قریبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا مونږ تاسو د هغه عذاب نه يرولي چې هغه نږدې راغلي دی په کومه ورځ چې به سړی هغه هر څه وویني کوم چې د هغه لاسونو وړاندې لیږلي دي او کافر به چغې ووهي چې ارمان دی زه خاورې وې